درن ریدونکو بیا هم استړی مشه لما سره میلمه داری ولسی دی مشرانو جرګې غړی خغلی حافظ عبدالقیوم او موضوع هم ځانګړې شوې ده د افغانستان د تجزیه په اړه چې په دې وروستیو کې څه ګنګوسې وي چې ګواکې امریکا بریتانیا او د پاکستان په مرسته غواړي چې افغانستان تجزیه کړي او ځینې ولایتونه طالبانو ته وسپاري او بیا د قطر دفتر چې کله پرانستل شو نو ولسمشر او د هغه د دفتر رئیس بیا دا هم ویلي چې دا په خپله یوه دسیسه وه د افغانستان د ویشلو لپاره څه چې دغه دسیسه شنډه شوه. نن پر همدې موضوع بس لرم. حافظ صاحب تاسو ورته اشاره وکړه چې ملت نه غواړي، خو متاسفانه له بدې مرغې نه بیا هم زموږ ځینې سیاسي کړۍ او زموږ ځینې سیاسي څېرې بیا همدغې غوښتنې ته لبیک کویلې او لاړه هلته بلین کې ورسره کېناستل او سلا مشورې سره وکړې چې رښتیا هم څه ډول موږ کولی شو چې افغانستان وویشو. بیا دغه کسان له ملته جلا ګڼلی شو که دغه غواړي چې دغه ملت سره جلا کړي؟ زما په فکر باندې دغه ناستې پوره جزئیات تر اوسه پورې نه دی څرګنده. صرف دومره وویل شو چې د فدرالي کېدو مسئله وه، نه د افغانستان د تجزیې مسئله. نو خپله په دغسې حالت کې چې افغانستان ډېر د تشنج په حالت کې دی، نظام پکې خپل قوت باندې حاکمیت نه لري، نو داسې حالت کې خپله فدرالي کېدل هم یو نوع تجزیه دی.